الله وایي یاد کړئ هغه وخت چې موږ له تاسو وعده واخیسته او د تور غر مو ستاسو پر سر پورته کړ او درته ومو ویل زما حکمونه په کلکه ومنئ او وایې ورئ، خو هغوی وویل موږ واورېدل خو بیا یې هم ونه منله، نافرماني یې وکړه او د خوسي مینه د هغوی په زړونو کې داسې داخله شوې وه لکه اوبه چې جذب شي. دا د هغوی د کفر له امله و. نو ای نبی صلی الله علیه وسلم ته ورته ووایه هیا که دا ستاسو ایمان وي نو دا ډېر بد ایمان دی. الله له بني اسرائیلو څخه کلکه وعده واخیسته. د تور غر پورته کول د ویرولو او تهدید لپاره و. هغوی په خوله وویل او وایې ورېده، په عمل کې یې نافرماني وکړه. د خوسي عبادت مینه یې په زړونو کې ژوره شوې وه. دا ټول د هغوی د کفر او سرکشۍ له امله و. الله فرمایي که دا ستاسو ایمان دی نو دا ډېر بد ایمان دی. یوازې خبرې بس نه دي، عمل هم ضروري دی. د الله حکم په ټینګه منل پکار دي. نافرماني د ایمان نښه نه ده. بد عادتونه زړه خرابوي لکه د خوسي مینه. حقیقي ایمان انسان اطاعت ته بیایي. د زړه اصلاح ډېره مهمه ده.